په ننګرهار ولایت کې د تیرې ورځې په موټر بم برید کې 15 کسان وژل شوي او له 40 ډیر نور ټپیان دي. پیښه د غنیخیل ولسوالۍ ودانۍ ته نږدې رامنځته شوې. له پیښې وروسته یو شمېر وسلوالو غوښتل دولتي ودانۍ ته ننوځي چې د امنیتي سرتیرو له لورې وژل شول. له دې سره چې تر اوسه د دې برید پلاچا او نه هم کومې ډلې پر غاړه اخیستې، خو د کورنیو چارو وزارت وایي چې دغه پیښه دغه برید کې طالبان لاس لري. په ننګرهار کې له ترهګریز برید وروسته ویجاړي د غرمې 12:30 بجې وې چې د غنیخیل ولسوالۍ موټر بم چاودنې ولړزوله. د دې ولسوالۍ شاوخوا کورونو ته هم درانه زیانونه اوښتي. بریدګرو له چاودنې وروسته د ولسوالۍ ودانۍ ته د ننوتلو پلان درلود، خو موخې ته له رسېدو وړاندې د امنیتي سرتېرو له لورې ووژل شول. د ننګرهار والي ویاند عطاالله خوږیاڼي ویلي په دې پیښه کې لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې چې ډیری ماشومان او ملکي کسان دي. د ویلي د وژل کېدو د شمېرې لوړېدو شونتیا شته. تر اوسه پورې چې کوم ارقام لرو، 15 جسدونه روغتون ته لېږدول شوي دي او همداراز تر 40 ټپیان په روغتون کې تر درملنې لاندې دي چې د ځینو ټپیانو حالات هم نازک دی. په جسدونو کې متاسفانه 2 ماشومان هم شهیدان شوي دي. د دې پیښې قربانیان ټول ملکي کسان دي او د کورنیو چارو وزارت ویلي پیښه د لمانځه پر مهال د یوه جومات تر څنګ رامنځته شوې او دې جومات ته هم ډیر زیان اوښتی دی. کورنیو چارو وزارت د دې برید رامنځته کوونکي وسلهوال طالبان ښودلي، خو طالبانو بیا تر اوسه په دې هکله څه نه دي ویلي. ښاغلي آریان زیاته کړې په دې وروستیو کې د وسلهوالو طالبانو ډول ډول بریدونه ډیر شوي او دا ډله د تاوتریخوالي کمښت ژمنې ته بې غوره ده. درنو لیدونکو، په دې حکله لنډ بحث کې راسره د مهال مل د سیاسي او امنیتي چارو شنونکي ښاغلی محمد یوسف امین زازه. ښاغلی زازه سلام، وخت مو په خیر. ستړي مشې ښاغلاست؟ ستړي مشې. ډیره زیاته مننه ښاغلی زازه. تاسو هم په جریان کې یاست چې تیره ورځ په ننګرهار ولایت کې خونړی برید ترسره شو. دا مهال په دوحه کې د سولې بین الافغاني مذاکرات روان دي. زلمی خلیلزاد هم سفرونه پیل کړي دي. په دوحه کې د دواړو لورو له مرکچیانو پلاو سره کتنې وروسته تللی دی تاجکستان ته. دغه ډول حالات څه ډول ارزیابي کوئ؟ د زلمی خلیلزاد سفرونه په دوحه کې روانې، خبرې او له بل لوري په هیواد کې تاوتریخوالی، جګړې او نام نه یې ګوري. د تاسوال ته زه مخکې جواب درکم. ګوره، کله چې د افغانستان د وسلوال فوج باندې دغه امنیتي مسایل ټول مسؤلیتونه دوی واخیستل، او کله چې د امریکا سره امنیتي او ستراتیژیک تړون امضا شو، کله چې د طالبانو سره توافقنامه د امریکایانو امضا شوه، د مغو ورځو نه د افغانستان حالات ورځ په ورځ نور هم خرابیږي. ورځ په ورځ جګړه زیاتیږي، ورځ په ورځ خلک وژل کیږي، سرتېرو ته تلفات اوړي، او په دواړو خواوو طرف ته مرګ ژوبله شدت پیدا کړی دی. د افغانستان امنیتي وضعیت خراب شوی دی، ثبات تقریبا د منځه لاړ ده. یعنی بل طرف ته چې د سولې خبرې شروع شوي دي، هم جګړه زور نیولې ده، ترور شته، بې ثباتي نامنې شته دي چې نه هغه معلومیږي هغه څوک یې چې خلک وژني، نه یې پرا څوک اخلي. نه دلته مونږ ته دغه ثابتوي چې یوه خوا د سولې خبرې او بلې خوا جګړه، دا دې معنا لري چې دا بیا یو ځلې بیا یې ثابتوي چې دا جګړه د افغانانو جګړه نه ده. دلته استخبارات، دلته نړیواله ټولنه، دلته سیمې هیوادونه دغه جګړه تمویل کوي، تجهیزوي، او تر څو چې دوی د خپلو اهدافو ته رسېدلي نه وي، د کشمکشونه د نړیوالو په سطحه دي، د سیمې هیوادو په سطحه دي، نو جګړه دوی توده ساتلې ده. د نه ژمنتیا د افغانستان د جګړې د ختمولو لپاره دغه ثابتوي. د دوی نه اراده د افغانستان د سولې لپاره. یعنی دغه وضعیت نه موږ صرف دغسې یو تعریف خستلی شو. ښاغلی زازه، دغه وضعیت کې قرباني افغانان ورکوي. هر ورځ افغانان دي چې په هر ولایت په هر ګوټ کې دوی هر ورځ قرباني ورکوي. اوس چې کله دغه ډول وضعیت رامنځته کیږي، فکر کوي چې دغه مذاکرات به ښې پایلې ولري؟ ستاسو په آن اوسني وضعیت ته په کتلو سره، له پایل څخه به تر دا مهاله تاسو د سولې مذاکرات تعقیب کړي وي، ستاسو په آن تاسو خپله څومره خوشبین یاستئ چې دغه مذاکرات به ښې پایلې ولري؟
ګوره بین الافغانی مذاکرات د خود افغانانو خپل داخلي موضوع ده، دا باید افغانستان کې دننه ترسره شوی، زموږ دود فرهنګ کلچر ته باید احترام شوی وای. دلته یو درېمګړی ناظر تضمین کوونکی دی، دغه مذاکرات باید موجود وای پکې، مګر دا نشته. د طالبانو تفاهم چې امریکا وشولو هم هلته درېمګړی موجود نه و، او ناظر د دغو توافقنامې د اجرایي برخې موجود نه و. زه داسې فکر کوم چې دا قصدي یو عمل ده، غواړي چې دا جګړه توده باید وشي تر څو چې بعضې د سیمې هیوادونه نړیوال خپل اهداف او خپل موخې ته ورسېږي. د سولې مذاکرات ما اول نه ویلي دي، بیا هم وایم نیمګړې ده. د افغاني حاصل دودونو په اساس نه ده ترسره شوې. او بله خبره دا ده چې د جګړې درول، یعنی د وینې تویول، دا باید هغه کسان وکړي چې دغه جګړه څوک تمویلوي، هغه لوری باید وکړي چې د جګړې تمویل او تجهیز دې په لاس کې ده. وخت چې مخالفین ته وسلې ورنه کې تجهیز نشي، تمویل نشي، دا جګړه خپله درېږي، جګړه خپله آرامې خواته ځي. بالاخره د خبرو اترو د توافق په اساس افغاني لوری چې برستکینی یو حاصل په اساس باندې د توافق دی، او بالاخره جګړه ختمیږي. مګر زه د جګړې ختمولو لپاره دلته نه په داخلي کچه او نه په سیمه ییزه او نړیواله کچه باندې بله خغل زازه ټاکل شوی دا چې څورزی وروس عبدالله عبدالله هندوستان ته سفر وکړي. په داسې حال کې چې نوموړي څورزی وړاندې اسلام آباد ته هم سفر درلود، هغه هیواد ته چې د هند خورا ډیر لوی ستر سیال دی. هند ته د ښاغلي عبدالله سفر څه ډول ارزوئ؟ ګوره یو نامعلومه اجنډا، یوه پټه اجنډا چې څرګنده نه وي، مونږ پیږو چې دوی دی او راځي کومې خبرې کوي. کنه زما هدف د ټولو خبرو دا ده چې د مونږ د افغانستان حکومت نه هیله دا ده چې د جګړې اړخونه یو خو سیمه ییز نړیوال او سیمه ییز اړخونه دي چې جګړه دوی تمیلوي. آیا دوی په دغه موضوع بحث کوي چې د جګړې د جګړه مارو ته دغه ډلو ټپلو ته ولې دوی وسلې ورکوي؟ ولې د افغانستان حکومتونو سره دوی خپل روابط ډیپلوماتیک نه چلوي؟ ولې د ګروپونو عذاب سره دوی روابط ساتي؟ یعنی مرکزی حکومت ته دوی احترام نه کوي، د مخ خپل واقعي ته احترام نه کوي. آیا دا بس دوی کړی ده؟ آیا ډاکټر صاحب عبدالله د پاکستان دغه پوښتنې دي چې ولې ګروپونو ته ولې ډالر ټپل دوی وسلې ورکوي؟ ولې دوی تجهیز یې امریکا نه د چا پوښتنه کړې ده؟ ایران نه کړې ده؟ د روس نه چا کړې ده؟ آیا داسې کوم تضمین موجود ده چې سبا طالبان سره د سولې مسله حل شي او دوی به یا افغانستان حکومت سره یو ځای کېږي؟ خو په هر شکل چې دغه نور توریستي ډلې به نه تمویلېږي، نه تجهیزېږي، مداخلات به بندېږي، داسې تضمین د نړیوال او سیم نه څوک لري؟ د روسیې نه لري، د ایران نه لري، د پاکستان نه لري. خغل زازه د روسي پښتنې په توګه غواړم اساس جواب تر لاسه کړم. هغه دا چې لکه څنګه چې مخکې پښتنې کې هم اشاره ورته وکړه چې خغلی عبدالله پاکستان ته سفر درلود، اول ته د هغه هواد مشران ور سره ټینګار کړی چې د افغان سولې بهیر سره به ملاتړ کوي. په دا سال کې چې تل افغان حکومت پر پاکستان باندې تورونه لګولې چې ګوا کې هلته ترهګرو ته پټنځایونه برابر کړي دي، د افغانستان په جګړه کې مستقیم لاس لري. فکر کوي چې اوس هغه کومې ژمنې چې تر سره شوې دي، عبدالله عبدالله به یو ډک لاس سره افغانستان ته راغلی، هغه ژمنې به پاکستان افغانستان په صفت یو خپلواک هیواد د ټولو سره خپلې دوستانه روابط باید وساتي، او د حق د افغانانو ده، او بل د نړیوالو او سیمه ییزو خپلمنځي اختلافاتو کې افغانان باید بې طرفه باید وي، د چا طرف باید ونه کړي، او د نړیوالو او سیمه ییزو ته دوی باید قناعت ورکړي، او د نړیوالو نه باید دا غوښتنه وکړي چې دوی د هم مداخلې مکوي، دوی دا دغه ډلو ټپلو ته دی وسلې ورکوي. د حکومت او د دولت په کچه باید روابط باید یو بل سره وساتي، نه د ګروپونو، نه د تنظیمونو، نه د اشخاصو. بله، د سیاسي چارو شنونکیو له تاسو ښاغلي محمد یوسف امین زازه ډیره زیاته مننه کوو چې په دغه بحث کې مو سره ګډون وکړ. سلامت.